بس که ویښ شه پاسه اشنا انور دې په سر ودرېدو تا ته په نارو د زلفو سر دې په سر ودرېدو او زه اوس د دنیا سره سیالي کوه غم ونه کې ګرانه زه اوس د دنیا سره سیالي کوه غم ونه کې اوس یوازې نه یې ګورې غر دې په سر ودرېدو او ستا د ناپوهۍ او د نفاق د برکته نن ستا د ناپوهۍ او د نفاق د برکته نن هغه چې ستا نه و هغه شر دې په سر ودرېدو دا ټولنه نه وي دا خلک خو زاړه دي شعرونه به یې چېرته اورېدلي دا ماله مه راکوئ خو د نورو شاعرانو له به ورکوئ ستا د ناپوهۍ او د نفاق د برکته نن هغه چې ستا نه و هغه شر دې په سر ودرېدو او اوس لکه تاریخ د کشتۍ اوس یې زه میدان ته شه اوس لکه تاریخ د کشتۍ اوس یې زه میدان ته شه اوس د امن غږ پرېږده خنجر دې په سر ودرېدو او واوره د بې حسه پښتنو په سر سر مه تړه واوره د بې حسه پښتنو په سر سر مه تړه راشه مخ مې تور که که یو نر دې په سر ودرېدو او ستا دا چا وي چې بیا ووایه ښه وایي هغه د شاهین صاحب زوی وي ډېر غټ ګواه دی مهرباني وایي واوره د بې حسه پښتنو په سر سر مه تړه همدرد صاحب واوره د بې حسه پښتنو په سر سر مه تړه راشه مخ مې تور که که یو نر دې په سر ودرېدو او ستا د پرمختګ ستا دا پرمختګ دی په 15,000 کلونو کې ستا دا پرمختګ دی په 15,000 کلونو کې گنج شان پکول کې یو وزر دې په سر ودرېدو او بیا ګورم حیرانه چې څوک تا ته بد نظر کوي پیسې وو بیا ګورم حیرانه چې څوک تا ته بد نظر کوي غیر غماز د مخې که دلبر دې په سر ودرېدو بیا ګورم حیرانه چې څوک تا ته بد نظر کوي غیر غماز د مخې که دلبر دې په سر ودرېدو ډېره مننه او بخښنه